السلام علیکم زم اویس په نن ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې څرنګه تاسو دغه رنګي فوډ ورلد والا ویلاګز ویډیوز سازولی شئ دا نن سبا په ټرینډینګ کې هم دی لازمي ټرای کړئ که تاسو یوټیوب ته لاړ شئ یا تاسو ټیک ټاک ته لاړ شئ فیسبوک ته لاړ شئ هرې سوشل میډیا ته لاړ شئ اول د تاسو دغه رنګ ویډیوز وګورئ نو په هغې باندې په میلیونز کې ویوز وي نو چېرته هم تاسو داسې قسم ټرینډز مه میس کوئ په اسانه باندې سازیږي که تاسو غواړئ زه خپل چینل ګرو کړم د فیسبوک پیج ګرو کړم دغه رنګې ټیک ټاک آی ډي ګرو کړم مخکې بوزم فالوورز پرې راولم ویوز پرې راولم داسې قسم ټرینډز چې کله هم راځي دا تاسو فالو کوئ نو انشاءالله چې ستاسو اکاونټ به مخې ته ځي ګرو کیږي به بس داسې قسم ویډیوز موږ سازولی څنګه شو ډېره اسانه طریقه ده په اسانه په یو څو کلیک سره تاسو سازولی شئ نو مکمل زه تاسو په دې ویډیو کې ګایډ کوم خو دې نه مخکې که تاسو چینل نه سبسکرایب کړی دا خامخا سبسکرایب کړئ ویډیو لایک هم کړئ او د خپل ملګرو سره شیر کړئ چې هر سړی زده کړي چې دا څنګه سازیږي نو زه راغلم خپل موبایل سکرین طرف ته زما د موبایل سکرین تاسو ته ښکاري د ټول نه اول چې کوم دی موږ ته د یو پرومپټ ضرورت دی هغه پرومپټ به تاسو په ډسکرپشن کې میلاو شي که تاسو چېرته په یوټیوب کې ویډیو ګورئ او که په فیسبوک کې ګورئ نو په فرسټ کمنټ کې به تاسو دغه پرومپټ میلاو شي دغه پرومپټ کې به تاسو هیڅ نه کوئ اول به تاسو چیټ جی پی ټي کولاو کوئ په خپل موبایل کې د کوم ملګرو سره چې چیټ جی پی ټي انسټال نه دی نو په خپل موبایل کې پلی سټور یا اپ سټور کولاو کوئ په هغې کې سټ کوئ چیټ جی پی ټي او دا اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ کوئ او دا اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ کوئ چې کله هم تاسو ډاونلوډ کوئ سمپل اوپن کوئ بیا تاسو زما د ډسکرپشن ته ورشئ یا تاسو د فرسټ کمنټ ته ورشئ هلته کې به تاسو ته میلاو شي دا پرومپټ هغه پرومپټ تاسو کاپي کوئ چې کله هم تاسو کاپي کوئ هغه پرومپټ تاسو دلته کې بیا پیسټ کوئ چې کله هم پیسټ کوئ دا یو اوږد چې کوم دی پرومپټ دی ډېر لانګ دی تاسو به اخري وخت ته راشئ نور به هیڅ نه کوئ چې کوم چیز باندې تاسو په بیکګراونډ کې راوستل غواړئ د کوم ویلاګ تاسو چې کوم ویلاګ سازول غواړئ په کم یو ډش باندې په کم یو خوراک باندې تاسو سازول غواړئ چې په بیکګراونډ کې د هغه سم زیات پراته وي نو هغه به تاسو دلته کې ولیکئ په دې فوډ نیم نه بعد دلته کې ما برګر لیکلی دلته کې تاسو پیزا هم لیکلی شئ زه به دلته کې ولیکم پیزا دلته کې ما ولیکلو پیزا تاسو په کم یو باندې هم سازول غواړئ هغه تاسو سازولی شئ تاسو د هغې نوم درځي نوم پر فوډ نیم کې لیکئ او بیا تاسو پر ایرو باندې کلیک کوئ اوس به دا څه کوئ تاسو له به د ایمیج دپاره هم پرومپټ لیکي او تاسو له به د ویډیو دپاره هم پرومپټ لیکي اوس ایمیج به ترې موږ څنګه سازولی شو ویډیو به څنګه سازولی شو ویډیو کې درته مخکې ښیم ویډیو بالکل سکیپ کوئ نه دلته کې لیکلی دی سین 1 او د سین 1 لپاره بیا د ویډیو جنریټ کولو لپاره د بي نمبر پرومپټ هم دی دغه رنګې مالی چې کوم دی ډایلاګ چې کوم دی په هندۍ کې راکړه د دې هندۍ په ځای باندې تاسو که چېرته په پښتو کې لیکل غواړئ نو په پښتو کې پکې ولیکئ هغه به بیا وایي په خوله باندې نو اوس که راشئ تاسو دلته کې زه د اول نمبر پرومپټ چې کوم دی زه دا کاپي کوم ما کاپي کو ما د اول نمبر پرومپټ چې کوم دی دا کاپي کو دغه رنګې تاسو له د سین 1 پرومپټ هم درکړي او بي نمبر دل هم درکړي مطلب د په دې سین 1 کې چې کوم اول نمبر پرومپټ دی په دې په ذریعه تاسو ایمیج جوړولی شئ بیا چې کوم دی د لاندې دی په دې باندې دا بي نمبر په دې باندې تاسو بیا څه کولی شئ په دې باندې تاسو ویډیو جوړولی شئ د دغې ایمیج نه زه تاسو په ډیټیل سره پوه کوم چې څنګه تاسو کولی شئ بیا سین 2 چې سین 3 دا شنې 15 سینز دي تاسو ساز کړي دي په دې 15 سینز باندې تاسو ویډیو سازولی شئ شپږ سیکنډ ویډیو به سازولی شئ اوس د اول نمبر ما کاپي کو زه به اوس راشم دلته کې جیمینای ته تاسو ته ښکاري جیمینای که د چا سره انسټایل نه پېژني نه نو په دې کې موږ تصویران جوړولی شو کوم خلک نه پېژني نه وي جیمینای نه پېژني نو لاړ شئ پلی سټور ته یا اپ سټور ته په هغې کې سټ کړئ جیمینای دا اپلیکیشن تاسو بالکل فری ډاونلوډ کړئ اوپن یې کړئ چې کله هم تاسو اوپن کړئ اوس که تاسو خپل ځان به کې راوستل غواړئ چې زما مخ ته به کې چینج هم نه شي او دا ویلاګ د زه کوم یا تاسو مطلب په بل چا کول غواړئ په بختي رحماني کول غواړئ په سپین خاني کول غواړئ ستاسو بیا خپله مرضي ده هغه تصویر به تاسو ډاونلوډ کړئ یا ستاسو خپل تصویر تاسو د ګیلرۍ نه راواخلئ دغه تصویر تاسو د ګیلرۍ نه راواخلئ څنګه چې ما راواخیستو او بیا چې کوم پرومپټ تاسو کاپي کړی دی د اول نمبر د سین 1 دغه تاسو پیسټ کوئ په ایرو باندې کلیک کوئ زما چې کوم دی اول نمبر تصویر تیار شو دا به زه ډاونلوډ کړم و زه دویم نمبر سین دپاره هم سازول غواړم اب هم زه ساز کوم چې وری دا سیو شي اول نمبر سین چې کوم دی اب تاسو د هغې لپاره تصویر تیار کړئ اوس دویم نمبر سین چې کوم دی دا خو وشو اوس دویم نمبر سین دپاره هم زه تیاروم نو را به شم د چیټ جی پی ټي ته او دا بي به پکې تاسو سکیپ کوئ په دې په ذریعه به اوس موږ ویډیو سازو دویم نمبر چې کوم دی سین دا سین 2 د دې دا فرسټ چې کوم دی دا به زه دغه کړمه دا به زه دې ځنواله تر دې ځګې پورې کاپي کړمه او را به شم بیا جیمینای ته او په جیمینای کې به زه خپل تصویر د ګیلرۍ نه اپلوډ کړم د ګیلرۍ نه ما خپل تصویر اپلوډ کړو دا دویم نمبر پرومپټ چې کوم دی زه به دا پیسټ کړم چې پیسټ کړم پر ایرو باندې به کلیک کړم نو اوس په یو څو سیکنډ کې زما دا بل دویم نمبر تصویر هم تیار شي دویم سین تصویر به هم تیار شي اوس دغه شلې به تاسو د 15 سینز د اول نمبر کوم پرومپټ چې دی مطلب د سین 1 کې کوم اول نمبر پرومپټ دی اب کاپي کوئ په هغه په ذریعه به تاسو 15 ایمیجز جوړ کړئ اوس د دغې ایمیجز نه بیا تاسو ویډیو جوړوئ بالکل په اسانه په ډېر شي اے ټولز دی ویډیو جنریټر دی چې د ایمیج نه ویډیو جوړوي دا شانتې میټا دا ګروک دی
او ګوګل AI سټوډیو کوم چې ویو 3 ده پای کې تم تاسو سازولای شي. ما چې کوم دی دا دوه تصویران تیار کړو یو اولنیو اوس دا دویم تیاریږي دا بس مکمل شي د دې نه بس موږ ویډیو سازو د هر یو سین لپاره به تاسو ویډیو سازوئ. ویډیو بس چې کوم دی موږ په ګروک کې سازو په ګروک کې طریقه خېما ګروک څوک نه پیژني لاړ شي پلی سٹور ته یا اپ سٹور ته سرچ کړئ ګروک AI دا تاسو ډاونلوډ کړئ فلحال فری ده. دویم نمبر امیج هم زما لپاره جوړ کو اوس په دې نه موږ ویډیو سازو. دویم نمبر امیج هم زما لپاره سیو کو اوس په دې نه ویډیو سازو ما اوس د سین 1 د سین 1 دی نه موږ ویډیو سازو ما نو زه به سو کوم دا پرومپټ چې کوم دی دا بی نمبر د سین 1 لپاره دا به کاپی کما اوس دلته کې هندي ټکی لیکل دي نو که تاسو چرته په پښتو کې لیکل غواړئ سمرم د هندي د لیکل وې تاسو تخکاری پرې کې تاسو پښتو لیکئ نو هغه پښتو پکې بیا وایي مطلب که چرته ویلاګ سازوي که تاسو چرته ویلاګ سازوي او په پښتو کې په ویل غواړئ په اردو کې په ویل غواړئ په انګلیش کې په ویل غواړئ د هندي په ځکه باندې تاسو بیا هغه لیکل کوئ په پښتو کې په اردو کې په انګلیش کې تاسو بیا لیکل کله تاسو دا وکړئ چې کله تاسو پرومپټ کاپی کوي راشي ګروپ کولاو کوي چې کله تاسو ګروپ AI کولاو کوي دلته کې لیکل کریټ ویډیو پرې باندې کلیک کړئ بیا تاسو پر پلس آیکن باندې کلیک کړئ د ګیلری نه تاسو تصویر راخلئ انیمیټ فوټو پرې باندې کلیک کړئ دا اول نمبر راواخلئ ډن باندې کلیک کړئ دلته کې تاسو دا پرومپټ پیسټ کړئ پر ایرو باندې کلیک کړئ دا بس پروسیسینګ سٹارټ شي دا اوس پروسیسینګ سٹارټ اوس په 100 سکند کې زموږ ویډیو تیار شي تاسو به وګورئ ये सपना लग रहा है दोस्तों, ये पूरी दुनिया पिज्जा से बनी हुई है और ये सड़क तक क्रिस्पी क्रस्ट की है. पीछे देखो सॉस की नदी बह रही है. ये सपना लग रहा है. دا شان دي دا اول نمبر سین تیار شو دا به ډاونلوډ کوم چې کله تاسو پر ایرو آیکن باندې کلیک کړئ نو دا به تاسو په ګیلری کې ډاونلوډ شي. واس د دویم نمبر سین د لپاره چې کوم امیج مونږ جوړ کړی دا غي نه بس مونږ ویډیو سازو را بشي چیټ جی پی ټی ته او په چیټ جی پی ټی کې سین 1 د لپاره خو مونږ ساز کو اوس په سین 2 د لپاره دا بی نمبر پرومپټ په ځکه کاپی کما چې کلم زدا کاپی کم را بشم وس واپس دی ګروک AI ته او دلته کې بیا زه پر پلس آیکن باندې کلیک کوم دا دویم نمبر سین امیج چې کوم دی دا وزه اپلوډ کوم چې کله هم زه دا اپلوډ کوم چې کله هم دا اپلوډ شي اوس پورته دلته کې دا پرومپټ چې کوم دی پیسټ کوم پر ایرو باندې به کلیک کوم چې په دې ځکه کلیک کوم اوس په دې نه هم په 100 سکند کې دغه ویډیو تیار شي تاسو بیا کتلی شئ ریزلټ دغه رنګ سمرم سینز دي پنځه سینز دي اول ولا تاسو امیجز جوړ کړئ بیا تاسو دغه رنګ ویډیو ساز کړئ بیا تاسو په کیپ کټ کې راوځي کوي زیاتره ملګری په کیپ کټ کې موږ څنګه راوځي کولای شو په دې باندې ویډیو ساز کا په کیپ کټ کې ویډیوز راوځي کول آسان دي بس لاړ شئ کیپ کټ اوپن کړئ په پلس آیکن باندې کلیک کړئ چې سمرم سینز تاسو جوړ کړی دي هغه 1 بای 1 چې کوم دی اول چې کوم دی 1 نمبر بیا 2 بیا 3 بیا 4 دغه رنګ راوځي کوي بیا تاسو ایکسپورټ په دې مطلب ځاله ویډیو ساز کوم په کیپ کټ کورس اوس تاسو دا وګورئ دا دویم نمبر ویډیو چې کوم دا تیار شو وځه تاسو وګورئ دویم امیج چې ما کوم جوړ کړو मतलब دویم نمبر کم سینو داغه نه هم ویډیو تیار شو पहाड़ों के बीच खड़ा हूं और नीचे انټرنیټ را سره لک سلو دی داغه د وجنه رو لوټ کیږي دغه رنګ سمرم سینز دی هغه تاسو جوړ کړئ بیا پر ایرو آیکن باندې کلیک کړئ تاسو په ګیلری کې به ډاونلوډ شي دغه رنګ تاسو په اسانه باندې فود ورلد والے ویډیو سازولای شئ بالکل اسانه طریقه را کبي پوه شئ نه بیا ګورئ ان شاء الله په به شئ دا ونه نئی ویډیو دغه رنګ انفارمیټیو ویډیو ز په مخ خېجوم که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ خو ما سبسکرایب کړئ